کمه کمه بدبختی به در تخایم چې کم را ظلمی کېږي نو ټوپکو پسې ګرځي. یو ګوره پاسی لگا پاسی نو خوار نشئ، نن زما د واده ورځ ده او تاسو ځئ. نانا ودریگا تاسو نه پته ده چې اکسپرت سلیم مالتی چه شوی؟ ولی چه چه میشه؟ آقای سم نیم شوی آقا استاسا واده کارا ملوڑا نو آقای چه اتبان ده خوی پاکو ها دیر خسره دا خوی رشته آقا ولی پس یه ایدی که زمان اونه گفصر میشته لالا خو سلیم دام ویلی چه ساره وادو که دا کار روزگار بودی دا خوی ایسی غلطه ویلی گوری واده خو دا اللہ تعالی طرف دا انسان دا پار یو خکلی توفه دا او خیر پا دی تاب سو پویگی لالا مو بی خب پویگو بیام واده نگو نرگس تو وای انسان ته واده کول پکار دی او کنه ما ته څه پته ده زوا دا خو ردین هم بدره ده اخه به دا وي چې زه دره لاړ شم جی سر جی سر جی ډېره ښه ده سر ولې راغله چلو شو د هډ آفس نه فون څه امرجنسي ده زمونږ د ټولو تګ ضروري دی لالا مو خدای نکاح ده نکاح وروسته ده اول ډیوټي ده راځئ چې ځو راځئ کمال هم مورا سو اوس په دې سره څه کو ضرور لالا مې وي چې دا مان مخکې ورسوې مخکې فان استا خونن نکاره الته ملام راغلی ټول انتظار کوي تاسو خپل ډیپټی له تلې وي بس یار ایمرجنسی و تک ضروری و کو نکام ضروری و ازه ما سره و علیکم سلام تو عمران ځان زر د دور اور دې تا ور سره ګوري میجر صاحب تاسو ته خو پته ده چې زما د زورور خپلو کې ډېره نالګي او تاسو بیا هم دا ډیوټي ما ته په حواله کوو زه څه وکړم ما ته د بره نه آډر دی خو زه خیر ډیوټي خو ډیوټي وي که زه خو دا ګوډ به هم تېر کړم آډر ما هم زمونږ مجبوري ده او بیا دا آډر په کاغذ ستا د عمران نوم دی دا زما آډر دی یې مهربان ستا مهربان اوکې زوراور لالا می د سیاست نه کار علی داغه ماستر مازغ دی ته داغه پکارونو سپېګه هغه د سیاست نه کار علی سپې شوې ورته ودی وې چې دې علاقې ته انسپکټر کامران راغلی دی لږ په احتیاط پګرځې کینې نه بتی او نه به دې دا بدماشي اے پولیس والا خوله به دې لکه په واک کې خوځې تا
تا ته پته نشته چې زه څوک یم. دا ریشا خبره ده چې کاغه خوله په څوک سمیږي. گوروبا خودره گه بزدلانو تاسو بس گوره ما سرا حجی تاسو تاسو مقصد نپاره سکیوری بکار ده من دیر پاره را گفته چه نمون سوکیدار بشه تیتره ده با تبا داغا بزه دیکیوسته ما بخیر زمین سوکیدار واپس را تاسو ما نلیدن زمین سوکیدار واپس را گیم تاسو پلیشه منگا کور فریدو آخر زمان دست سغل دشوه لالا ما تا پتا نشتا فنور زم پا دی کور کیو سیدل نوار افان رشتیاوی زم پا دی کور کی نور بخ نشم تیرونه لالا کوئی تا اوورا کوئی اوازی با پیدا زمان پا دی نوریا کی روشتا سنائی دا وسو ریت اوورا منگا اوازی با پیدا کمانگا سغل دشوه ماب کر لالا ما نو ما خواسی گپ نگورو او تاسو پرشتیار شوی ما تو گورا زی در طول دنیا پری خوده شم تاسو نشم پری خوده ستاسو پشان رونا خوده خوده هر چانو وی ای پانا کلک سات تینور تیر کرده وی نو دی پجرا کی دل او وی دا پلینم لالا جوڑ کرده سو دین لالا جوڑ کرده آو دا ما جوڑ کرده و لالا من نخوده ساوی میرا خوده میرا خوده زور اور دو نمبر مال روان دے راضی چھنا کولا گو زور اور گرفتار اے خودی ٹوری دنیا تا بینا کابل کو چھنا دو نمبر روزگار تے کی چھنا ترا خدا وطن پاک کو راضی کتا خودتن بکار دے اس مرتا گورا ہی سبا چودیا بولا ورس بدا کابل پا کور کیا دن کاتا شروع کی گئی و سبانه روز که دوم رو وای دوم را چه هر صدر دو سن دا سوی دا سوی چی ده پریده سن دا منگه سوم را با مشکل بانده را نیوله ده او دا سوی چی دوم را پاسانه بانده پریده دو سن دیره خدا منگه سر پا تلیفی که دو یا مدرم رو نیسو او دا بر رو تلیفون راشد چلے کپڑے کے دیدا مجھے یہ خبر شادی وطن میں اسے جھوڑی نہیں کنے رکھ کنے سکارے خیر خود ہے خیر دے ہیچ چل نشتے کنن راتے تا دیر رومنٹی سکارے سی چرتا کینا دکھا دادا کینا سو وقت نہ دے یہ کارو نہ راتے پراتے تم چې تا له روټې په حکم او ترکاري دې ته په حکم په پرې دا وړې د نس په کوم نن د خیر دې نه هر پیر ما سره کې نه چې د دې څو څو خبرې را سره تم ګوندريزه ولې پریشانې خیر خدای کنه خیر دې خانو شمشیر اسپکتر کامران اونو سلن امارا دار دیسا ہوئے رضا چی پارٹنر خبر شید تس خبر او کنا شمشیر اسپکتر کامران اونو تاتیانو پچنکی تمی کو خیر نی
او هغه بیا دا زمرو پیښې کوي پخپله یو ګیدړ هم نه دی پوه شوې؟ تا ته ښه پته ده انسپکټر کامران ډېره سختي راغشتې دا والا او زوره ورته ووایا چې مال په ټیم راورسېد وشوې خبر ده الو کامرانا کسان در روان دی او مال وسره دی منگا سر تو در روان دی ناکا و تاو که ٹک خانجی ارفان دی زمون دول مالو نیو نا نا ارفان بگه چندی پینا د دې دنیا نه رک کو رک رک پارتنرا انسپکټر کامران زما ورور زور ور ویشته او تا هیڅ نه کړو ولې چې اغستا خبردار زه د بېمانه په دنده کې په ایمانداري کار کوم او کامران زما د پر هیڅ څوک نشي کېدی نماستانو دوه می دوه ماهوي کته بدل شوی پارتنرا اوس په د ضرور بدل هغشتل غواړي ته هیڅ فکر م کوه اوس زما د دماغو کمال ګوره موږ به داسې کوو چې نه سیخ وسوځي او نه کباب انتظار
زه هاستل ته زم سپارسل دی هغه وړمه ما ته یو کپنې کې نوکری ملو شوې. ها مبارک شه، ډېر خوشاله کې روان شه. پرې ستا چې څه خوښي هغه به زه په تا باندې خورم. خوشړ دا دی چې پهلې زه دا پارسل ورسوم. سر ګورګوري شروع کړی دي ای سب نو ما چې په سر ته زور کوم دا زمام په سر ډیر زیات درد لري سوار کبا ویل چې چیر ته په خې کې سر درد هم پشي بابي یو درې کې پچی په خې کې بابی دار ورد زویم دی جنی فقده نرگس نمی نرگس را خانو دا خبره را تا خودی دا خوشحاله خبره را اوه دا را توی چای سر بمی ملاغی کلا وای کنه نرگس زما حال به سنگئی زه خو هر وخت تا سره یم ها ډومبه تر خا دی واغسه دا وای ته اوس په واخریس او هو ستا نظر هر وخت په خوراکی د خوراک نه علاوه ته بل څه سوچم نه کې کتره باندې نو څه بار باندې سنبال کړه خپل روټه دی زه چا روټه موټه نه خورم وایا کنا تام دلس جینه خو اخکړی دا کنا ولی تا ته پته نشته دم لکه دا کامران زات ته جینه خو اخکړی دا ها ها دا خبره ده دا راته اوس کرم و سره ملاوي دا دې زه به سم یو کوم ولی ونه دا ولی دا مخ پر سوالیا ترانسفورمیشن دولت پور دا څه د مرګ وا در باندې ده شه دولت پور زما کړی وی تاسو د خاص ما ته پدنا هنو شي تاسو ته هر څه پته لګي دولت پور بیا خو ما صفه ما خام زه چیزو بزا الو میجر تا ته پته دا چې کمران ډیر سختي راغشته اور تا بیا دل تکی انسپیکٹر چبران را بدل کو ایز غم مکوا تا انسپیکٹر چبران بدل لیزو دیر زن علاج ہو کم
پاتې شو کامران. نو کامران به داسې کړو چې د هېڅ نه خبر نه شي او زموږ کار نه شي. پارٹنرا دا هغه انسپکټر جبران دی. نو راځه چې نن فدا کوچو. هر خبر اظهار کول ضروری دی. که لږ دم ناوخته وکړه نو بس پوه شه چې هر څه یې د لاسه وځي. ما ته وګوره، هغه دی را روان. الله نو مواله مه یارېږي، لاړ شه او د خپلې مینې اظهار ورته وکړه. ورشه ورشه کنه شم شمال.
دی هر ناز در پسی او سما سو پوری بویر پا زندگی کڑما کلے کلے کورکڑا راتا کلے غندی راشا سمرا خاورا پکار ملک سے بیو پینجہ پورای پکار دانی اس پی کرم کوا ناصر للاڑ شاہ زاغو تا ٹیلیفون کو مجھے سمرا خاورا لگی تالا بدر کی زا ورشا تا بخاورا میرو بس سمرا ملک صاحب تا تو خو اجازت تھی تا بیا ولی دا مشین پڑھو دا خبر ہے صحیح ہے انسپکٹر صاحب پورا قانون کو صحیح عزت پکار دے گا یار ملک صاحب حقیقت تھی چتا دا قانون عزت کے ہاں وایا کنا انسپکٹر صاحب سنگر علی سنگر را پہ ہو گا ہاں ہاں ما تو پتہ ہو لگے گا چکلم ما تو معلومات شو تو بتا سو لے اطلاع دار ہاں ملک صاحب اس دا پڑی اٹھے چکرم تا تو سمجھو ما تو شو نو ما دا بخا ما حیت لارا کی اس دا وار زمان کی نا دانا سا چیو گو گو کتا نا نا دیرا میرا بانی ملک سیب دیرا میرا خدا رات ہوئے چی آغا جینے سنگ دا او سوک تا دا چالو دا چی دا لیو گوارم بابی ادا پیک سے لیو گوارم ہاں تو پھر سے بلور دا خدا را تو ہے چکوری کمزے کے دے بابی ناغا ایک مور سڑا چینا دو بیانو کے دے وہی تا دمرا گران نوم تا بس چرتا پیدا کوم دمرا گران زیر نہیں دے تا پورے کلی دے کنا ہاں دا خو ٹک تا کچھ رور دے راہو کنا نمون دوانا بستا رشتے للاڑ شو بابی کچھ گر خالی لاس را نشی خالی لاس پاولی رازی خام خواب بستا رشتا نمون کاکا داغ تماکو بٹے نشا تک مؤن پہ جن دے تاسو سو کے کاکا جی مونگ دلے ور رشتے لرا گلی راجا راجا بچی دن نہ راجے کاکا جی زمین دلیور رشتے لرا گلی ماوی چستا سلور زمان لیور لرا گلی خدا بچی خو زمان لور جو تعلیم مبتا جنی دا زبا داغی نتا پوس خاما خاکو ما چه داغی سنگ خوخی نو کاکا جی زمان لیورم دا چانه کم نده پولیس کی افسر ده تا خبر سیدا بچیا رشتے خو پاس ماندنو جوڑی گی او کو بیا ستاسو نصیب بھی دا ڈی رکھا خبر دا کاکا جی سا خبر کتا تاسو خیر زمرو رگوری یا با خبر کو کو سا رو تر قسمتی نو بشی کاکا جی تاسو سلاو گئی مون با بیا را شو
لور کور خوشحالو آباد کے. ملک و دا قوم غدارا نندو دیا تورو تنبوشا دا ضرور لیگم دا ملک و دا قوم محافظا ولی تا تا پتنشتا چیز دا زور ور رو ری ساعت ما ویل نه دشی زکورتا نه وقت دی. زانه ملی جا کیگه مرا ما اتنه جو وقتی زکورتا. من پیو بل خبر مرا را بای زکا چی تاسه کول ما تا معلوم یه شا بای ام دلتا خوگو نونی سای وکا مکلانو بل خوگو نونی سای علا دی پا کلا پاتیو شا با تموز خوگو نونی سا ام در کشان غبونو نیسی چی بیاد دست غلطیو نکنی او نیسا غبونو نن په اخبار کې زموږ خلاف بیان راغلی زور اور زموږ په سر باندې ډېر لوی نامې خیر دی حالاته ناخبره یم چې زموږ خلاف داسې سازش روان دی تو سله ساته خدای به خیر هغه څه به رارسي څه چې الله ته منظور وي تاسو ته ایسار شي ستاسو د خوراک څه بندوبست کړو دې د ځان نور سوا اوس په یو ساعته وایه چې ته مونږ پسې چا رالېږلی وې او زمونږ پته تا چا ښودلې وه جی یم درته یم درته زه تاسو پسې میجر صاحب رالېږلی یم ها میجر صاحب دا والا موبایل او د میجر صاحب نمبر میلاو کړه او هغه ته ووایه چې عرفان او دا غرونه ما وویشتل اوس پیسو پسې په خپله راشه وله
ضرور احسان ما دنن پټک بازار کې لاس واچو دا غته شرط پټک بازار کې ته لاس واچو پاګه زما شکو خو مې په یقین پیدا شو او زه غوښتنه نن نه پېدم پارٹنرا پریشان کیے گا ماں ابل زل معلوم بولے شو او دے زل با نہیں بولے کیے گی پارٹنرا تو داد مروخ کار پہ گڑانو تھے وہ تو شمشیر میں سال دگی دڑو یہ زل معلوم بولے شو نو تا تا خپت دا کس قانون خپل رو تر غداری کولے شم تبیا سشی آغا دلدہ دا ما غلطی وا سی پیوڈر پوک باندے میں ادبارو کو خودی زلبا حس نکی گی کامرانا آزا ما پسر باندے اور لگو لیو زما رور دی وجلیو او اوس وته تین شا بزرزا عرفانا زستار اوریم ہما تا پتہ دا تا پرور ڈز نشی کولی ضرور نا ضرور پنوم باندې یو کنسل زبستا ہوندا کی صرف نا خپل وطن قربان کم ول چاول وطن دے بیا نو رشتي دي تا غداري غدار کامرانا کز غدارم نا هم د خپل منی نه پاره پیاتا تا خو پتا وا چې نرګس زما مینا دا زما مینا څوک بد کړي نو د بدو بد انجام وي پر زغه چې خپله وینه پې قربان وي.